बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हम मलगुर खरा क्लास د پایتان ویډیوز ته او په دې ویډیو کې موږ تاسو په لیست باندې لا هم کار کوو نو ملګرو د آنلاین کلاسز لپاره ما سره په تماس شئ دا زما کانټیکټ ډیټیلز دي فیسبوک یوټیوب انستګرام او همداس زما جیمیل اډرس ته په سکرین باندې او کتر سره پورې زموږ د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ویډیوز حتما خپل ملګرو سره شریک کړئ ترڅو ټول افغانان د دینه مکمله ګټه واخلي نو ملګرو راځو پایچام ته او الته په لیست باندې مکمل کار کوو که تاسو ګورئ سلایډز ته نو په سلایډز کې موږ تاسو نن په آی ډي از او از ناٹ ان او ناٹ ان او همداس ایکوال او ناٹ ایکوال ډو سیم اس سټرینګ نو دا الریډي ما په سټرینګ کار کړی نو ملګرو زه په دې کې هم بیا یو ریویو واخلم ور باندې او په لیست کې به هم په دې فنکشنز باندې کار وکړو خو دینه پس لیست نه پس چې کوم ټاپلز او نور ډیټا ټایپس راځي کې دای چې زه په کې بیا دا په ډیټیل سره کار وکم تاسو ته نو ملګرو هم دلته زده کړئ دغه فنکشن باندې مکمل فوکس وکړئ فور ایگزامپل زه به راشم ورته وایم چې L1 ما سره یو لیست دی او په دغه لیست کې فور ایگزامپل زه ورته راځم وایم چې ما سره 100 کاما 200 او همداسې 300 ما سره ډیټا پرته ده زه به یو لیست 2 اخلم او په دغه لیست 2 کې زه راځم ورته وایم چې د ماته څه کار وکړه 400 او همداسې 50 او همداسې 60 ماته ډیټا په دې کې ما واچوله که زه راشم لیست 3 هم واخلم سپوز L3 یعنې لیست 3 او دې کې به زه فلحال یو څه کار وکړم فلحال به زه ته L1 واخلم نو دې مطلب دا دی چې L1 او L3 has the same data in same ID صحیح ده کنه د دې چې کوم ID اډرس ده هغه هم سیم راځي د دې لپاره به زه راشم څه کار کوم دلته به سمپل ورته وایم چې ما ID راکړه د لیست 1 نو که تاسو د لیست 1 ID وګورئ ملګرو تاسو دا وګورئ دې کې تاسو ته وایي چې 2198 او اخر کې 024 دی که زه راشم دې کې سمپل ورته وایم چې ماته د لیست 2 او د لیست 3 ID هم راکړه نو دلته به زه راشم سمپل ورته وایم چې لیست 2 او دې کې به لیست 3 ورته واخلم که زه دا رن کوم دلته تاسو وګورئ چې دا 040 او 552 او بیا 040 نو دې مطلب دا دی چې دغه L1 یعنی د لیست 1 چې کوم آی ډي ده هغه ته ډیفاین کړی ده L3 یعنی لیست 3 ته ډیفاین کړی ده که تاسو خیال شي ما په سټرینګز کې تاسو ته ویلو کچېرې مثلا د دوه سټرینګز یا دوه ویریبل چې کوم سټرینګ ویریبل دي هغوی ډیټا یو شی وي نو د هغوی اډرسز هم یو شی وي صحیح ده که نه دا یا د هغې آی ډي هم یو شی وي خو په لیست کې دغسې نه ده ملګرو که تاسو دې ته ډیپ خیال وکړئ دا تر اوسه دې ته تا ډیټا نه ده راچولی تا مستقیما د دې چې کوم اډرس ده هغه ته L3 ته راچولی که زه دغه ډیټا راواخلم سپوز د دغه اډرس یا دغه نوم په ځای باندې زه دغه ډیټا راواخلم کاپي کړم د دې ځای نه او د دغه L1 په ځای باندې پیسټ کړم نو دې مطلب دا چې ګوره ډیټا اوس سیم ده خو د دې چې کوم آی ډي ده هغه به ډفرنټ راځي ملګرو دا تاسو وګورئ فور ایگزامپل 992 504 او 712 نو اوس آی ډي چینج ده ایون چې د دې ډیټا یو شی ده صحیح ده خو دا فیچر چې ده په سټرینګ کې که چیرې دا لیست نه وای سټرینګ وای نو بیا به سیم آی ډي تاسو ته درکوله او هغه تاسو د سټرینګ ویډیوز وګورئ دغه ما په دې کې کلیر کړی ده په سټرینګ کې دا خبره صحیح ده خو ځکه دې کې ما ورته ډیټا ور پاس کړی ده صحیح ده یعنی دا ډیټا ده د دې آی ډي نه ده ما ور پاس کړی که زه دلته کې آی ډي واخلم نو بیا به څه کار کوي د هغې آی ډي ور پاس کړو نو بیا به دې دواړو آی ډي سیم راځي صحیح ده موږ دا تاسو وګورئ 088 او 088 په دې شکل باندې کلیر دا موږ سره آی ډي ده صحیح دی په دې شکل باندې اوس زه راځم زه ورته وایم چې نه ماته ډیټا ما ور پاس کړله کلیر دی ما سمپل ډیټا چې د دې آی ډي چینج راشي دا ما سره آی ډي میسج تاسو ورکوئ تاسو مرضي د دې څخه تاسو میسج هم ورکولی شئ چې ورته وایئ چې آی ډي اف لیست 1 آی ډي اف لیست 2 and 3 صحیح دی بل دی موږ سره از د از مطلب دا دی که تاسو راشئ دې کې سلایډز ته دې کې ما سره از او از ناٹ دی نو دې مطلب دا دی چې فور ایگزامپل زه ورته وایم چې L1 ماته پرنټ کا L1 as L2 نو که ته راشئ وګورئ دا وایي چې L1 او L2 چې د دې ډیټا چې ده سیم ده نو دا به تا ته وایي فالس نه ده که زه راشم ورته وایم چې L1 as L3 نو ګورم چې دا ماته څه رسپانس راکوي دا تاسو وایي رن نو دا به تا ته فالس درکوي یعنې سوري دا په ډیټا باندې خبره نه کوي ملګرو دا په آی ډي باندې خبره کوي صحیح دوی آی ډي ده یعنې دې مطلب دا دی چې د دې دواړو آی ډي چې کوم دی هغه سیم ده نو سیم ده او که نه ده که چیرې سپوز راشم دې کې لکه څنګه چې ما مخکې درته ویلی چې ماته په L2 کې په L3 کې ماته L1 واچوه نو دې مطلب دا دی چې د L1 آی ډي ما ور واچوله که زه دا رن کوم دا تاسو وګورئ دلته کې به دا ترو درکوي چې د دې دواړو آی ډي سیم ده صحیح ده که زه احیانا راشم ورته وایم چې از ناٹ د هغې برعکس دی نو به ته څه درکوي فالس درکوي ځکه به فالس درکوي چې دا دواړه سیم آی ډي لري L3 او L1 چې دی سیم آی ډي لري موږ سره نو دا از دی دې په باره کې تاسو کولی شئ چې په سټرینګز کې هم د سټرینګ چې کوم ویډیو دی هغې کې هم تاسو وګورئ او پریکټس پرې وکړئ ان دا ښه آپشن دی
ک ان دې لپاره استعمالي کچېرې فار ایگزامپل ته غواړې یو element پیدا کړې چې په لیست کې دا element شته که نشته نو بیا موږ ان فنکشن استعمالوو د هغې لپاره سپوز زه به راشم دې ځای کې به سمپل ورته وایم زه به ورته وایم چې پرنټ که ماته 100 کما n به واخلم او دې ځای کې به l1 واخلم ماته پرنټ که وګوره چې 100 په l1 کې شته که نشته نو زه به ورته وایم چې پرنټ د وایي ترو صحیح دی که زه ورته وایم چې فار ایگزامپل راشم ورته وایم چې 20,000 نو دا به تاته فالس وایي دې ځای کې صحیح دی ملګرو د دې به یو زه پریکټیکل اگزامپل درکړم دې ځای کې سپوز ورته وایم چې my friends یا به زه ورته واخلم فار ایگزامپل equipments به واخلم eq list equipment list چې ورته وایي صحیح دی که نه دا eq come on equipments صحیح ده کنه equipment مې واخیسته is equal to یو list به جوړ کړي او په دغه list کې به زه ورته واخلم for example mouse شو کاما keyboard شو صحیح ده کنه keyboard شو او همداسې به زه راشم دلته به ورته وایم چې laptop شو همداسې به زه راشم کاما ورته به وایم چې like processor شو صحیح ده کنه او همداسې به زه راشم ورته وایم چې RAM شو and whatever چې څومره list ته جوړی هغه list دلته ته جوړ کړه او هغې نه پس به سمپل ورته وایم چې ما ته څه کار وکړه like for example input is equal to ما ته څه کار وکړه input کا او دې کې ورته چې enter دې زه ورته وایم چې search صحیح ده کنه search که ما ته هغې نه پس به زه ورته وایم f صحیح ده کنه f sir input صحیح ده کنه input n او زه به ورته دلته واخلم چې equipments بیا ما ته څه کار وکړه بیا ما ته print کا input صحیح ده کنه input راته واخله بیا پلس راته واخله message زه ورته وایم چې as available in the list صحیح ده کنه available in the list else for example زه به راشم ورته وایم چې else print که ماته څه شی double quote زه به واخلم چې input صحیح ده کنه input plus او دلته message is not available in the list په list کې موجوده نه دی صحیح ده کنه in the list دا پروګرام رن کوم ګورم چې ماته دا څه وایي دا وایي search زه ورته وایم چې for example mouse دا وایي چې mouse is available in the list دا ګوره څومره ښه فنکشنالټي ده که زه دلته راشم چې keyboard انټر مې کړم دا وایي چې keyboard is available in the list که زه دلته راشم for example ورته وایم چې اول به دلته راشم dot دې ګوره ښه dot upper to upper یا upper به واخلم upper case دې کې به هم ورته واخلم چې نقطه upper case تر څو دا تاسو ته کلین شي clear شي stop او دا بر رن کما سپوز ورته وایم چې ما واخیسته چې motherboard enter دا وایي چې motherboard is not available in the list صحیح ده کنه نو کولای شي چې ته for example ورته ووایي چې زه غواړم که چیرې مثلا motherboard available نه وي نو بیا enter کړه دلته ورته وایي چې please enter motherboard in the list ګوره په دې باندې ډېر ښه projects جوړېږي ملګرو صحیح دی خیر را روانو ویډیوز کې به زه په دې باندې مکمل ته کار وکړم دې ځای کې راشي ورته وایي چې for example keyboard نو دا به ګورې دا keyboard is not available spell دې که mistake ورکړي بیا به دا ته سرچ نه کوي ملګرو صحیح نو spell به صحیح ورکړي keyboard enter کړه نو keyboard is not available in the list ولې keyboard خو شته دلته BO دی board او زه A ورکوم سرچ کې نو زه به راشم ورته وایم چې board enter دا وایي چې keyboard is available in the list نو په دې شکل باندې ته کولی شې د n فنکشن نه کار واخلې دا ګورې دې کې ما څه کړي دي سرچ مې یو انپوټ اخیستی دی هغې کې مې سرچ اخیستی دی بیا مې انپوټ مې چېرته ویل که چیرې په equipments کې یعنې equipment دا دی موجوده نو بیا دا مسج که موجوده نه نو بیا دا مسج نه نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ دا استفاده وکړه ملګرو هغه وروسته فنکشن دی که چیرې فار ایگزامپل یو equipment په لیست کې نو فار ایگزامپل ما واخیسته چې سیل یا وامې اخیسته کیپیډ مې واخیسته انټر مې کړم دا ګور کیپیډ از ناٹ اویلیبل ان د لیست بیا دې نه پس د ما نه مسج سوال وکړي چې لایک ډو یو وانټ ټو ایډ اټ ان د لیست ته به چې کله یس ورته وایي نو هغه دی اټومیټیکلی راځي په دې لیست کې د ایډ کېږي چې اپنډ فنکشن دی را روان دی هغې په باره کې موږ تاسو مکمل کار کوو نو ملګرو دا موږ سره څه شو د ان او ناٹ ان د هغې برعکس دی فار ایگزامپل زه که راشم دې ځای کې ورته وایم چې څه کار وکړه مثلا ما سره یو لیست دی او زه دلته راځم دې لیست کې ورته وایم چې for example print که ماته زه ورته وایم چې خان not in such a equipment صحیح ده که نو دا به definitely ماته وایي true به وایي ځکه خان په هغې کې نشته دی صحیح ده که زه ورته وایم چې for example نه mouse
mouse مې واخیستی دی که نه mouse not in equipment دا definitely ماته به وایي چې false mouse خو شته پکې نو ګوره دا not in د هغې برعکس دی فنکشن نه استعمالیږي همدغسې بل موږ سره څه دی ملګرو بل دی موږ سره equal او not equal دی دا دوه لسټو کمپیریزن ښیي سپوز که زه راشم ورته وایم چې L1 is equal to زه به درکې واخلم چې 2 او 3 مې واخیسته هلته راشم چې L2 is equal to څه شی 4 او 5 مې واخیسته نو دا دواړه فار ایگزامپل equal نه دي زه به ورته وایم چې print که ماته L1 equal to L2 دا مې واخیسته نو دا به درته definitely وایي false یعنې دا دواړه مساوي نه دي نو false که چیرې احیانا not equal to واخلم دا ماته true وایي یعنې L1 مساوي نه دی L2 سره نو دا به درته definitely وایي چې true بالکل ته صحیح خبره کوې دا دواړه مساوي نه دي که چیرې مساوي شي بیا به درته صحیح جواب درکوي سپوز ما 3 دواړه مساوي شو اوس ګورم چې L1 equal to L2 ګورم چې دا ماته څه شی وایي ترو میسج راکوي صحیح دی ملګرو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ دې فنکشنز نه کار واخلئ نو ډو سیم از string لکه څنګه چې ما تاسو ته اوس ویلې چې تاسو کولی شئ چې د ان فنکشن نه یا د ان کیورډ نه تاسو څه کار وکړئ ډېر غټ غټ پروجیکټس جوړ کړئ نو خیر را روانو ویډیوز کې په دې باندې بیا مکمل کار کوو نو ملګرو خپل خیال ساتئ زنده باد افغانستان تل دې وي افغانستان